الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى ما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربي فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين مخکنی درس کی د دې خبرې وضاحت وشو چې کله به رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشرکانو ته د قرآن تلاوت کوو او رول به ورته نو دی با جناب رسول پاک علیه السلام توی د دې قرآن په ځای باندې بلس ویناو کا اخلاقیات و سر متعلق پند و نصیحت ایادا سیو کا چدا کمد توحید دا خبر منتقید یووالی دا بدل کا زمون دا خدایانوم دی سرا شریک کا جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل دا زما په واک او اختیار کې نه دي او کبل فرض زدا سی حکم نو زګور دا الله دا عذاب نه یریګم او زب خدای ته مخامخ کېګم او چې له چا دا خبره دین کی چې خدای ته مخامخ کېګم نیب نولی خلق یریږي عدالت کے پی خوالا را دی دا خدایوں میں او عدالت شتے او دا نیبنا سخ قوانین او مضبوط او ٹوز دلائل و سنا نظر دا دا اللہ نظام کے دے او باوجود دا غینا زمنگ استاس و غفلت غرس ترد سے واقعی قل پیغمبر دی خلقو تو وایا چې دا قرآن بد مگنی که اللہ غوخته وینو دا قرآن یو حرب برا تمانو تلاوت کری او که اللہ نغوخته نو تاسو با دا خدای دا کتاب نارو خبر شوی نوی او بیور تو فرمائل ما تا چی تاسو کاهن وای نجومی وای جادوگر وای
نو ما خود عمر ډیر سب تاسو کې تیر کړی د سولیخ کال ډیر لوی چي دی نو چې سړی کی سی نو هغه درې څلور کاله کې لست کاله کې سامړه شي نو چې په سولیخ کاله کې سامړه نه شول نو اوس ولې ما باندې د نجومیت د شاعر او د کاهن دا نمونه ما سره لګوي او بے فرمائل زب خدای بانے دروغ نشم تڑنے او نداوے لشم چے خدای او خبر نی کڑی او دوام دا اللہ کڑی دا زکا دا جرم دے او مجرم اللہ نکامیابی اس پننی درس کے دا شرک رد دے او توحید بالا ذہن ترازی دا اللہ یوالے چھے اللہ پا ذات کیوں میں ہو دے او پا صفاتوں کیوں میں ہو دا خبر برادی دو شرک پرت سرا زکا قانون دادے تو رف الاشیاو بے ازدادہا دا شیان دا خپل زد نا پیجن دے چی تا چش پا پیجن نو رز دا مقابلہ کی زمکا دا نو مقابلہ کی اسمان نے رنا پیجن نو مقابلہ کی تیارہ دا علم پیجن نو مقابلہ کی جہل لے نو اریو شید خپل زد نو پیجن دے شنو دیکی دے شرک رت کئی چھے دے مشرکین مکہ حال بداو چھے دے بدا اللہ نا ما سوا عبادت کو دون د دې شاه عبد القادر دهلوی رحم الله مان کړی دا ډیر خپل د قران ممبئی ترجمه دا شاه عبد القادر دهلوی رحم الله کړی دا نو هغه مان کوي یعبدون من دون الله د دون مان کوي وره وره چونکه خود هندستانو یعنی دی عبادت کئی دا اللہ نما سوا دا وڑو وڑو خدایانو نو دانا چی مشرکین مکہ خدای نمانا خدای منو خدا خبر بے کولا بے خدای سی سی دی دری سو شپیتو تا مورکڑی دی طول خدای یوادی نچلے اللہ سکارونے دی دری سو شپیتو بوتانو تا مورکڑی دی سزی مداری لات تا ورکڑی دا وی سزی مداری غزا تا ورکڑی دا سی منات تا ورکڑی دا سچاتا و سچاتا دا ماند دا دون چی دی دا خدای عبادت کئی خود خدای دا عبادت سرا سرا من دون اللہ دا دی وڑو وڑو خدایانو میں عبادت کئی دیو توافم کو دو بیت اللہ او تواف عبادت تے عمر بیم کولا عمر عبادت تے حج بیم کو حج عبادت تے او لگ لگ زیونو کی پاغ زمانہ کی چی دو ابو بلکل قلتو زی پزی بانی مکی تو سمر لارے چرادن نوی مٹکے کی خودی وی اغبا خلق برات دل اوبب ورکولی دیر لوی دن ایکی کارون بے کول خود دن ایکی کارون سرسر بے دن نور خدایانو نمدد غختوی دیو مخیر سکی ادا زمان پدی ملکی ام نیر دیات تی زمان پدی ملکی او گو رئی پزرگونو سونو دربارونا چاہیے کی خلق سوک سجدی لگئی سوک خزیخ کلئی سوک غرغوٹی پا دان بانے وئی اسوک پی گلونا گوڑائی اسوک پی شالونا اسوک پاترو بانے ویندی اسوک عرق گلاب تک حال لدانا چی دی خدای نمانی دی خدای منی نو مشرکین مکہ با ہم داکار کو دے ہندوستان مشرکانو با ہم داکار کو او
د هندستان د اثر د دربارونو په شکل کې پاکستان کې دوم دی. د دې وجه نه یعبدون من دون الله عبادت پکودی من دون الله د الله نه د وړو الله نه علاوه د وړو وړو خدایانو او که سیوا مانو شي د دون نو بیا به دا مان شي یعبدون چې عبادت پکودی مشرکان مکہ من دون الله ما سیوا د الله نه لکه مجوس سنویان اغی وی دو خدای مقابله کی بل خدای دی اغی وی دو خیر خدای جدا دی او دو شر خدای جدا دی درنا خدای جدا دی او دو تیری خدای جدا دی دو نیکی خدای جدا دی او دو بدای خدای جدا دی نو دو یو تا آرمن و یو تا یزدان و یو بل تا آرمن نو دم پا دی مشرکانو کرالل چه عبادتی کو من دون اللہ دا اللہ نما سوا دا احرمنو دا یزدان او دارنگی دا بگوانو دا ایشوار دا دی وجینا دا طول شرک تے الان کی خدای پاک قرآن مجید کیوں فرمائے لا تسجدو لشمس ولا للقمر سجدہ مکوئی سپگمائیتا او نورتا بلکی سجدہ کوئی اسجدو للہ خلقونا چدا وہ وڑا اسمانونا وہ وڑا اسمکی پدی وہ اسمانونا کی دا ٹول نظام کا سپگمائی دا او کنور دے اللہ پیدا کرے دی سجدہ بغیر اللہ تا نکی کہیو سجدہ سجدہ غیر اللہ تا اکڑا نو تانوی سے پخپل تفسیر بیان القرآن کی پدے خبر بارے وضاحت کرے رہے کدا سڑے وہ ما تعظیم کو دا ما تعظیمن کرے دا نو کافر نہ دے لیکن حرام ارتکاب دا حرام ہو کو ددی وجہ نہ او کہ عبادت نکڑی نو کہ عبادت نکڑی نو بیا کافر شو مشرک شو دا دی وجہ نہ سجدہ دا صرف یو دا اللہ تبارک و تعالی ذات ترا یعبدون نو دا مشرکان عبادت کئی من دون اللہ دا اللہ نہ دا وڑو خدایانو یعنی دا اللہ ہم عبادت کئی خدا اللہ نہ دا وڑو وڑو خدایانو ہم عبادت کئی ما لا یضرهم تدیتا ندا ضرر رسولشی ونورتا نفر رسولشی ما لا یزرهم چه دغا خدایان دیتا نه ضرر رسولشی و نه وتا نفع د نفع و د ضرر مالک د الله تعالی دی که یو سړی ته فایده ورکی هغه ته فایده ورکی ا یو سړی ته ضرر ورکی نو دا ضرر ورکول والا ذاتم الله دی او د الله نه ما سوا دا دی چې تم خدایان جوړ کړی دی د لات او د منات نو دا نه انسان ته ضرر ورکی او نه نفع ورکی ویقولون هؤلاء شفعاؤنا او دلیل کی سوئی دے دلیل دے چه تپوس دے نو کی چه دا ولی دا خدای نا علاوہ دا غیر اللہ عبادت کوئی نو وی دے بزمان شفارس یعنی شفارس بانی دی دے کی بحث کرے دے مفسرینو شفارس پا دو کس مارے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ وی یو دے شفاعت قہری جبری دو زور والا شفارس لکہ دے دی مثال دارے دی دے کہ او کس پہیرون یا چرسو کی یا بلا گمراہی بیدینے کی او تنونی والے شاہ پولز بوتو او یو دنیای ضرور ور پسیلار یا ٹیلیفونی او کا جرا پرے گی دا دیتوئی شفاعت قہری جبری خدای سا کدا شفارس نہ چلے گی پا خدای سوک ضرور نیچتے پیغمبر پی ضرور نہ دے ولی پی ضرور نہ دے شہید پی ضرور نہ دے صالح نیک سڑے پی ضرور نہ دے
البته یو بل سفارست شفاعت بالاذن چې خدای په اجازت په باد خلکو ته ملاویږي. خدای خصوصی کوټه ده د دې وجنه شفاعت بالاذن ثابت دی. باد خلک چې سرسری قرآن ګوري او د قرآن مجید دا ترجمه وسکا هغه د دې بل سفارست نوم انکار کړی وایي سفارست یې نشته. زمون پدی محله کې یو کس هغه بدا ډیر وی اوس وفات شوی دی. وی دا جیب خبره ده وی دا مې ذهن نه مني وی چې قربانی چې کم دینو یو تن کړي یو جنت ته نور خلق بوزي دا وی نه شي کېدی. نو مایدا به ومنې خو بیا به هغه ټیم د منلو نه. نو دلیل باندې هر سړی نه پوهېږي. نو هغه چې دې دې قسم آیاتونو ته ګوري نو د سفارس خو خپل قسمونه دي باقاعده په هغې باندې علماو بحثونه کړي دي. دی دی کې د دې سفارس نه جبري د زور او د قهر د غلبې سفارس مراد دی. نو دی به وي دا به خدای پاک څکه زمونږ سفارس یعنی خدای نه به مونږ خلاصۍ ځکه وي دی خوشحاله و قبر ولا پاترو باندې ارکې ګلاب باندې اشال باندې ادارنګي ګلونه ډیر تعلیم یافته سړی بوي هلکه ته قبر باندې ګلونه اچي نو دغه ګلونه د مور پسې عیسی علیه ثواب وکا پلار پسې د عیسی علیه ثواب وکا زر نیم روپۍ خرابې د دې ګلونو دې مړي ته څه فایده شوه. د دې وجه نه پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې کله په قبر باندې ډکې کرنه وه جدا مسله وه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام سعد بن معاذ قبر وکتو چې قبر لونه کې راجوخ شو او ځای پرې خود خپل استنزهو من البول فإن عامة عذاب القبر منه. ترمذی کی روایت ته باب ما یوکل لحمه او دارنګ مستقل بابونه امام ترمذی قائم کړی دی. پیغمبر علیہ السلام خلق و توید میچادو د شتو نزان ساتای فإن عامة عذاب القبر منه عام تو عذاب قبر د دینه. او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ټیم کې ویلو گنگوئی رحمه الله هغه د دې وجه لیکلې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه لیږل چې د خدای نه ولته پوسو کوي سړی ښه سړی دی تهجد گزار روجه دار دارنګې د ډیر قربانو خاون څه مسله ده ښځې وي بیدي میدي وي سرولي ظاهره ده څاروي چې ساتي نو سارو سره غلاسو کې امید جاده دا خامخای نو لہذا ممکن ده چې د میچادو شوتی او دارنګي داسې زونه ورته چوي. پیغمبر علیه السلام صحابه ته فرمایل استنزهو من البول میچادو نه ځان ساتي او د صحیح اوچوي دا نه چې میچادو دې لکړی نه او نیک دکې نه یتنحنخ فکی لکړی دي اوټوخیگا کس کتراتی نو کترات بخاری چی ادارنگی یمشی بل اقدام او دس اچولو کی لک قدم واخلا. شریعت اسلام دا دی خبرو خیال کرے رے چی اسی نا چی مثال تو سرد معمولی سیز دا وجه نا چرتا عذاب کے مبتلا چی نو دا ہر یو سیزی و تفصیل لے نو عرض میدا کو چی دیدے کی دا شفارس نا شفارس قہری و جبری مراد دے. ډیر خلک دیس اس خراب کړخا دا قرآن مجیدونه د اردو پیدا کړی ا ترجمه یې لیکلی ادور زهانت خوینا لکیر کې فقیر دک کې توي چې سټ کې کې لیکلې شوین هم دک کوي. نو د سفارس نه انکار وکي وای سفارس اړوشته نه سفارس او شفاعت بل اذن ثابت دی. ویقولون نو دیبه وی هاولا شفاعونا دا مونږ چې دومره ځان کړو دی سره دا به زمونږ سفارسیانی د عیسایانو څه عقیده ده د عیسایانو عقیده دا ده دی وایي عیسی علیه الصلاة والسلام زمونږ د ګناهونو کفاره ګرځېدلې ده پسولی شوی دی پانسی شوی دی لہذا مونږ چې څه کوو
نو لہذا آغا ماف تیزا کا قربانی آغا ورکڑی دا خدا عیسائیان خلق ورطا اخیار وئی دی امریکی تاو دا آغای حکمک اللی کفارا مخ کتنی دا گناونا دی غستو کئی تر قیامت پوری اول خود سر کفارا دی خود ثابت کی چی عیسیٰ علیہ السلام پا سلائی بانے پانسی شوی دی زمنگا کی دا خدا دا عیسیٰ علیہ السلام پا دوی مسمان کے دے او سن دے دے وی لیٹرین چی ترے تقاضا کم دے کئی زکا دے سر دے تقاضی دیر لوی غم دے نو مگو اتو چی دا مور پا گیڑا کی وی ادا دمرا میاشتی پاتے کی دے ادا نم پا ذریعی سر دے خوراک کو نو تالال تکی لیٹرین چا جوڑ کڑاو آگا دے کی لیٹرین تو خیا اسمان کی خول گران کار نہ دے دا اسمان ٹھول نظام رسول اللہ خول دے بار صورت دا یہود و عقیدہ دادا یہود و ابراہیم علیہ السلام با دا جنت پا دروازہ بانے اولاڑی او چی کم یو یہودی سنت شوی ختنی شوی نو سنت کڑی شوی یہودی بنا پرگ دی لاس نبی نی بی او جنت تبی داخلی نو منگو دا جنت دور آسان کار ندی ہا اللہ با اجازت ور کئی خود اجازت پا خپل سو اصولی اخپل طریقے کار بھئی ایمان بھئی نو اول یہود ایمان راڑائی خوش پیمائی کے مبتلا آئی عیسائیانو ایمان راڑائی پا جنابی رسول پاک علیہ السلام نو بیا بدا عرص کی گی ویقولون آولا شفاؤنا عند اللہ قول تور تو ہے پیغمبر دی پوہ کدی پا غلط بانی دی گورے پا غلط ردری اتنبیون اللہ ولی خبر ورکوی اللہ تعالیٰ تا بما دا غسل آیالمو چی اللہ تا ہم دا غی پتہ نشتے دا تا سجور کلی دی چی ابراہیم علیہ السلام با دا جنت پا دروازہ ولاری دا اللہ تعالیٰ خون دی ویلی ادا خود تا سوائے چی عیسیٰ علیہ السلام زمون دا گناہون کفارہ گردی دلی دا بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض اللہ تا خون پا آسمان کی سکدا سے معلوم دی انور تا پسمکا کی چگا ددی اجازت ورکڑی چی بس سے سنگ دی خوخی بس جنت تکوئی دا اختیار اللہ نن نبی لورکڑے دے نی ولی لورکڑے دے انی شہید لورکڑے دے انی بلچا لورکڑے دے وما کان الناس الا امتا واحدا دا خلق یو ڈلو خو اختلافی اوکو دا حضرت آدم علیہ السلام نواق لے تر حضرت نوح علیہ السلام والسلام چی سو پوری نوح علیہ السلام لا نور آگلے دا نوح علیہ السلام نا لبوٹی مکی دا شرک شروع شو گوئے کہ دا شرک بنیاد دا نوح علیہ السلام دی امت دی شرک کی حد تو رسیدل خدای پاک نوح علیہ السلام رو لے گو او نوح علیہ السلام غٹی قربانے ورکڑی دا شپی بے ام خواس کو ادارنگی دا رضی ام سورہ نوح مستقل صورت تے پائی کی با دا تپ انشاءاللہ تفصیلی وضاحت کو دیر دیات قربانے دا شرک نحوست نو دا نوح علیہ السلام نمخ کی چی نوح علیہ السلام لا نور آگلے او دارنگی دا آدم علیہ السلام نپس ظاہر خبر دا چی خلقو کی انبیاء نی خلقو کی عالمان نی نو خلق اسمان نو وہی خونر آدی دا خوبا یا دا نبی پا ذریعی سرا خلق خبر دل آیا با دا نبی دا وارث پا ذریعی سرا چی عالمان دی دا غی پا ذریعی سرا با خلق خبری گی نو چی نوح علیہ السلام را گئے نو دیتی دا شرک مزمت بیان کو حکوم و سرڑی رضیات جگڑا اوکڑا او دیر لوی مخالفت اوکو زکا شرک بانی اغی اختشو او دا نوح علیہ السلام نمخ کی ادریس علیہ السلام تیر شو دا ادریس علیہ السلام لقب ود قرآن و مجید کی دا نمشت ود یو دا سوا بلنم دا یغوث درم دا یعوق سلورم دا نصر دا سلور دا حضرت ادریس علیہ السلام زامنو او دا اود دا حضرت ادریس علیہ السلام لقبو ادریس علیہ السلام وفات شو ظاہر خبر دا چی پیغمبر وفات شی خلقو بانے اگا محنت خونی بیا بیا دی ادریس علیہ السلام دا سلور زامنو
دی با محنت کو خواری بے کولا دا خدای شانو عمر والا اللہ تعالیٰ چی سور ورکو اگئے والا ورکو دی وفات شل نجومات کی عبادت خانہ کی دا خلق پریشان ناس کو چکم روحانی خوراک منتا ملاوی دو دا ادریس علیہ السلام نا سنگ چی بدن خوراک واری دا روحم خوراک واری تاسو گوری چی کل درس نی نو بعد خلق بلکہ تاسو اکثریت سڑے پریشان ہے جو پک پل خپائیں دا روح تا خوراک ملاوی گی نو چی روح تا خوراک نہ ملاوی گی نو سڑے پریشان ہے او چی روح تا خوراک ملاوی گی نو سڑی کی بچاشتی تازگی پکے سڑی تا دا سڑا خوشحالی ملاو چی بار صورت دی پریشان او ڈیر دیات ابلیس ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ دا بخاری شارخ تے بخاری کی دا روایت چتے حضرت عبداللہ ابن عباس سے ابددی راوی دے اغوائی چی ابلیس لئین شکل بدل کو دیو بزرگ شکل یتشکل بی اشکال المختلفہ دا زن مستقل باس دے دا دے شکل بدلی را بدلی دیو نیک سڑی پا شکل کرا گئی خلقو تے وی ولی پریشان ہے وی پریشان دکیو چی زمان مذہبی پیشواگان مشران وفات شل اس سوگدا سشتے میں چی منگتا وازو کی منگتا لارا سمکی نو دور سروم غمو کو ویدا واقعی اوڈیر لوے غم نے او اوڈیر لوے اصد مرا وی کدما دا رائے مواو ریدا نستا سو غم با اللہ تعالی کم کی اگئی بھی دور اخکول سڑے دے اخکول گرا اخکول شکل ویدے خوبڑے اخکول رائے ورکی وی سوکو ویدا سے او کہی جو پیندہ مجسمے جوڑے کہی او شکلو نہ جوڑ کہی تصاویر دا حضرت ادریس علیہ السلام پا شریعت کی دا مجسمے جوڑول دا حلالو مرخصو زمان پا شریعت کی شریعت اسلام کی مجسمن شے جوڑولے دارنگی جی کم دنو دارنگی دا دا انسان جوسا دا جوسی وغیرہ دانے شے جوڑولے دا ناروا دی حرام دی دیوی دا خودخا خبر دا چی آغا سی جوسی جوڑی کو ماہیری نر وقتی نوی دا سود مبوبی کی گی دی عبادت خانے کی دی پراتی اوی را دی عبادت مکوئی گورا عبادت بانے نارول ای تا پتا وچی اس وفات شوی دی نو اقائد اکلک تی دی عبادت مکوئی اسی چی را دی نو گوری وطا نو دک کسی مجسمی دی جوڑی کڑی اس مشران مشرانو تا خو وضاحت پوراونا او تفصیلی کرے نو مشران وفات کیدل نو مشرانو بس صرف رال لو نیغ بے او قتل او دا نیغ قتلو بانے بے خپل زڑگے یخ کو ادا گنا نوا نو کشرانو وی غیبو تا ادرے دل نو کشرانو ور تٹیٹ شول عبادتی شروع کو دکی نا دا شرک بنیاد شروع شو دا شرکم دک سی شروع کی گی دا دا سن شروع کی گی نو اللہ فرمائل وما کان الناس الا امتا واحدا نو دا خلق دا حضرت آدم علیہ السلام نواخلی تر نوح علیہ السلام در راتلو پوری الا امتا واحدا مگر یو ڈلک لکا پا توحید بارے بالکل موحدینو دا فاختلفونو اختلافیو کو رستو ولولا کلمتن سبقت من ربک لقنی بینم فیما فی اختلفون اس کچری دا خدای دا وینا نوا دا خدای سا وینا دا دا خدای وینا دا دا چھے کلا سو پوری خلق خبر نی او خبر کڑے منی دو تر آغا وقت پوری خلقو تسنوام او چونکی دا کشران دا خدا حقائقو نا خبر نو نو دا نوح علیہ السلام پزری سرے خبر کرو دین پس اللہ تعالی چھے خلق پریوتل دی بوتانو تا ادی مجسمو تا و عبادتی شروع کو حضرت نوح علیہ السلام اللہ رو لے گو نوح علیہ السلام بانے خبر کرو او تر دک وقت پوری نہ تباکول تباکول زکنا چھے دا اللہ تبارک و تعالی یو وینا دا چھے تر سو پوری خلق خبر نی نو تر ہاگ وقت پوری اللہ تعالی پاگئی بانے عذاب نراولی ویقولون لولا انزل علی آیت من ربی نو اس دا نوح علیہ السلام دا مشرکانو نا دا پیغمبر علیہ السلام دا زمانی مشرکانو تا اللہ را خبرہ
چونکہ مقصد زمن خپل پیغمبر دے یقولون انو دا مشرکان مکہ بوی لولا انزل علی آیا ویدہ پیغمبر دکن منو پدبانی ولی نخن را دی دا خپل رب دا طرف نام الان کے قرآن نلویا نخوا اچ اس پگمائی دو ٹکڑی شو دا دین بلا لویا نخوا دی بوی دا سے نخوا پکار دا لکہ موسیٰ علیہ السلام لچے اللہ تعالیٰ ورکڑی وا ڈنگورے وردو لہ مار شو ادارنگی جے کم دنو دا سے نخوا پکار دا لکہ صالح علیہ السلام لچے اللہ ورکڑی وا چے دے گٹی نے اوخ پیدا کڑی وا اللہ تعالیٰ فرمائل فقل انما الغیب للہ یقیناً دا غیب خبر اللہ تعالیٰ سکا دی دا تاسو چے دا خپل مردائی مطابق نخے غوارائی کہ دا اللہ خوخی نوبے کی زکا دیو دلیوی دا سوکا وی کتا چری پیغمبری نو دا صفا و مروہ دا سروکا دا صفا دا سروکا وی ادا مروہ دا سروکا اوی دا سوکا چے منگ لپا دی مکہ کی چینی جاری کوی منگ با دیو منو اوی ادا سوکا چی دی اسمان تا پارچنگو لگو زمون پا مخ کیو خیجا نو خدای دی تا سرداشی او پرشتی دی امراکو دیشی او خدای دی مون تا پخپلو وی چی او دا زمان پیغمبر دی نو وی بیا با دی امنو دا زد علاج نیستی خوا دا زد علاج نی دا دی وجن اللہ تبارک و تعالی دی زد بانی سکرا ولینا ویقولون لولا انزل علی آیت من ربی اکل پی پیغمبر علیہ السلام توی وستا خو باغم نشتے ذکر دی باغونو او دارنگی جی کم دن استا خداوم نشتے یقولون انما الغیب للہ فیصلے ٹولی اللہ تعالیٰ سکا دی فانتظرو انی معکم من المنتظرین او بے و توی تاسو میں انتظار کوئی زبو میں انتظار کوم لہذا یو وخر اروان دے خب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانی پوہ خوزد اغسطو یو دل مکہ کے کات راگے ادور کات راگے چھ خلق دیر دیاد برباد شو ابو سفیان آگا ٹیم کی ایمان نورا وڑی او یو وفد راوست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سکام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے وی ویلا سوچت کا او دعا وڑا چھ خدای پاک ستا دے برادرائی اد دے کلی ندا کا تو چت کی وستا کلے دے ستا برادری دا ستا تعلق دار دی دور پورے پیغمبر علیہ السلام منو چھے دو خدای دا ذات سر تعلق تے خوزد و عناد دا ناکارا چھے دے انما الغیب للہ دا غیب و خبری للہ دا اللہ تعالیٰ سکدی چھے سکئی مستقبل کی سپروگرامات چلئی منگ پا دیبانے نپوئی بو کہ اللہ تعالیٰ دا صفا دا سروکین و دا سرو بے کی او کمروہ دا سروکین و دا سرو بے کی خدای تا سگرانا دا چھے دا کم ذات پا ذریع سرا سپگمائی دو ٹکڑے کئی او یو ٹکڑا دی پخپل استرگو حرم تا مخامہ غر کیولی دا او باوجود داغینا ابو جہل وی سحر مستمر دیر ناکارا روان جادو دے روارت دا سی جادو میاڑو قتل ندے ددین لوی زد بننی چکی دے ددی وجہ نا پیغمبر چکمی خبری کڑی دی دا خیر خواہ بانی دی یا عالمان چی سمر خبری کئی دا خیر خواہ بانی دی یا دارنگی نیکان صالحان سمر خلق چی دے یا نیکان صالحان ندے خود سوک خبر کئی نو دا دا خیر خواہی پا بنیادی دانا چی مثال طور سر دا خیر خواہی پا بنیاد بانی یو سڑے نگنی او دا زد پا بنیاد بانی واخلی بعد سڑے دا زد پا بنیاد خبر واخلی و ایدائی جوڑے ماتا اکڑا الان کی انبیاء کرام علیہ السلام دا غی نروس تو سمر خلق چی دے دا دی محنت دی دا پاری چی دا خلق و روخ بدل شی دا خلق و روخ خدای پاک منگ دا تاسو تا یو خکول ملک را کرے دے دا پاکستان او دا دا سین دا چی بس دا اسی یو منصوبہ بانے او دا رنگی جی کم دنو دک سے اللہ تعالی دی دا پرڑی رو لیو قربانے چوی دی شکریہ دی تنوے لکی گی جی دا گمرائی کی شکریہ دا ندا اڑو یو سڑی دی یو لکھ رو پوڑا دے اکڑی دائی شکریہ دا کڑا کدے اسرافو کو خدای خپکو پیسے زایا کڑا دادی سلور سلورنو با دے انسان نا تبوز کی گی شکریہ خدا دا چے سڑے نیتو تڑیو خدای شکر دے
خملک دی را را کړی ری ار دی ملک قدر سره لګی چې بل ملک تلړچی تاسو دې کسانو نه تاسو کې چې نور ملکونو کې وختونه تیرې تاسو یقینو کې خدای ګواله د پوز نه اویزانی ما سره جیاس کې ولک د اسلام آباد او پنجابې او ناستو نو چې دا اسلام آباد ایئرپورټ نږدې شدا سیلا سي اوچت کو او دعای کولا او د سترګو کې اوخ کې اوه ګیره خړېلا نو چې دعای وکړه نو ما صد والے وکړه وشکور دې چې پاکستان راغی حقیقت دار دای او بیر او د دې لپاره خلکو قربانی ورکړي دي مفتی اعظم دامت برکاتهم تکی سے بوئی زمون چیر پلار فرد ہندوستان نے ہجرت کو پنج لاکھ کسان اخپل کورو نا پری خودو اجیدادو نا پری خودو مفتی آدم سے بوئی زمنگال تکی دو امان و باغاتو جاگیرو من پا دے کپڑو کی آلتا نراغلیو او زمان مور وی نیا دا مفتی شفی سے برحمہ اللہ مور دا معرف القرآن چی لکھلے دے وی آغا در آوستو نوا دور وڑا شیوا چی من پا دم دم بانے ہر یو سڑی پی خپل قسمت ازمائی کرے وا او آغا پاکستان تا پا دا سے انداز بانے راگلی دی دا قربانو سر ملاو دے ادا پاکستان دا ہجرت اگئی چی کم کڑے دے کم خلقو کڑے دے کم خلق پس تڑے چلے دے او قربانے ورکڑی دی دا بالکل د مدینی دی ہجرت غونتا کری د مدینی ہجرت د دید پارو چھے گل ریاست مدینہ کی قائم شو نو دا دید پارو چھے دی ایمان حفاظت ہوشی او پاکستان تا ہجرت د مسلمانانو او دارنگی ملک و خطہ جدا کول دا دید پارو دا چھے زمان اسلام محفوشی زمان دین محفوشی دا انگریز دا حکمرانے نا خدای پاک من بچ کی دا صرف د دید پارو نو دا سور چغی چی لگی دلی بھی پاکستان کا مطلب کیا لا الہ دک کا مقصد دے چی شریعت و دین پکی عام چی دا دی وجی نا دا دا دیر پرن دے چی سڑے دمخانی دوری کی او خدای خپ کی او گمراہے و بیدینے ہو کی ہر سو خوشحالے کی او خدای خپ کی دا دی وجی نا دا گمراہی و بیدینی دا دے انسان دا پردی رلوی تبایی دا رست و درس و اذا ذکر الناس رحمتا من بعد ذرا کے روان دے اللہ وی خپل وخ میر وی چی چا خپل وخ یر کردے دا غی نسلون خدای گورے تبا کی بعد سڑے کمزوری اللہ والا سور کی نوی فیدرم سلطان بود زما پلار بادشاو ازد بنیاد نلے لڑیم اللہ وی مکو وی خپل وخ میر وی فی آیاتنا قول اللہ و اسرہ و مکرہ سبانے درس بدا گبانے دے چھے ہر سڑی لقبل بنیاد تا سوچ بکار دے چھے خدای زدور خکڑم او دارنگی دا سمالے کے کڑم نو دا مال دید پارن دے چھے دا سی اڑاو کا خدای برا ذرے برابر تپوس کئی اور خوشحالیو کا ملک بانے سڑے خوشحالی گی کم سڑے چھے ملک بانے نہ خوشحالی گیا خدا ملک غدار دے اور ملک سر بے وفارے حب الوطن من الایمان دا خود ایمانی صدا خود خوشحالی ذریعہ ڈمتوب نہ دے لو کو سوک دتا ڈمو وی نو اگسر جگڑا کی اکلیشن کو پر وی تاما تا ڈمو وی اکارون سڑے دا ڈمانو کئی اللہ تعالیٰ دی منگو تاسو دا دین بچ کی نو بی فرمائل ویابدون من دون اللہ ویابدون عبادت کئی دا خلق من دون اللہ سیوا دا اللہ تعالیٰ نداغ خدایانو لا یضرهم چی دیتا زرر نرسی ولا ینفو مونور تفید رسول جی وَيَقُولُونَ اَوْدَا وَيْهَا اُولَائِ شُفَاعُنَا دَيْ بَزَمْ شَفَارَسْ چَلِي خُدَائِ سَكَا فَزُورَ بَانِهِ اِنْدَ اللَّهِ دَ اللَّهِ پَنِزْبَانِ قُلْ اُوَيَا پِغَمْبَرَ اَتَبُنُونَ اَتُنْبِعُونَ اَتُنَبِّعُونَ اللَّهِ آیَا تَاسُ خَبَرْ وَرْكَوَيَا اللَّهِ تَعْلَا تَا بِمَا لَا يَعْلَمُ دَاغَ خَبَرِ چِ اللہ تا پتا نشتے نا پاسمانو نو کے او نا پاسمکا کے پتا و تذکر نشتے چا اللہ دا اختیار چارا ورکڑے نرے سبحانہو پاک تے اللہ تعالی و تعالی اچت تے شان دا اللہ تعالی داغا خبرونا یو شرکون چی دا خلق و سر شرک جوڑائی و ما کانا ناسو او ندے خلق اللہ امتا نونو خلق مگر یو ڈلا واک لکا پا توحید بانے فاختلفون رستنو کشرانو اختلافو کو او کارد کشرانو نروانی گیا میچا دا پارا
ولولا کلمتون سبقت نو کچر نووینا سبقت چڑوان دی تیر شوی دستا در رب در طرفنا لقودیا نخام خفی سر بکڑی شوی وددی پمینس کی فیما فی یختلفون پاگ خبرو کی یختلفون چی دی و سر اختلاف کی ویقولونا دمکی مشرکان ویلولا انزلا ولی پدی پیغمبر بانی ننازلی گی آیتون زمان دا خواهش مطابق نکا میر ربی در رب در طرفنا فقلت ورطوائی پیغمبر انما الغیر یقیناً دا غیب خبر اللہ تمعلومی دی اگا چی سکول والدی اگا بکی فانتظرو تاسو میں انتظار کوئی انی ماکم من المنتظرین اوزو میں دے انتظار کون فقی خدا سمر بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر نصیب کی خدا سمر قرض داران دی اللہ قرضو بوجھو نبی احسان کیا دائے گے توفیق ور کی خدا سمر بی اولاد دین ایک صالح اولاد ور کی دی چا اولاد نا فرمان اتیتاد گزار فرمان بردار کی خدایا دا قرآن دا مونگ دی نجات ذریعہ اگر دی دا جنت الفردوس دا تو ذریعہ اگر دی صحیح اقید اخلاص مونگ دا طول نصیب کی دا گمراہ او دا بینی لئے دا ناستے والاڑے نمونگ بچ کی خدایا زمونگ دا زوانانو حفاظتو کی خدایا زمونگ دا بڑاگانو حفاظتو کی خدایا زمونگ دا نارینو حفاظتو کی خدایا زمونگ دا زنانو حفاظتو کی خدایا زمونگ دا معشومانو حفاظتو کی خدایا سمر پریشان حالی پریشان ختم کی خدایا سمر بیماران دی شفائے کامل آجل مستمر نصیب کی خدایا سمر مردگان دی اسلام دی قبرونے دی جنت تو باغ چونا باغ چکی خدایا سمر مردگان دی اسلام دی قبرونے دی جنت تو باغ چونا باغ چکی خدایا من جو اندیخ پل زان تا متوجی کی خدایا من نا پوئے ہو خدایا سوگ دا زوانائی پنا شکی دی سوگ دا مال پنا شکی دی خدایا سوگ دا سپ پنا شکی دی خدایا زمون دا نشب ووش بانی بدل کی خدایا زمون دا غفلت پا بیدارائی بانی بدل کی خدایا من خپل ځان ته متوجه کی خدایا من خپل ځان ته متوجه کی خدایا من هغه کارونه مکه چې ستاسو د خپګان ذریعہ ګرځي خدایا ستاسو د غصې ذریعہ ګرځي خدایا من باندې هغه کارونه مکه چې ستاسو د غضب ذریعہ ګرځي خدایا زمون د لاس په خلینا خدایا بدن هغه کارونه واخلي چې ستاسو رضا پیاسې لېږي ستاسو خوشحالي پیاسې لېږي د پاکستان ته دعا وکړي چې خدای پاک د دې محافظ او ناصر شي خدایا دې محافظ او ناصر شي خدایا دې محافظ او ناصر شي خدایا سمر ناکار خلق چی دے پہارا جامع کی چی دے او کم دے کی دے خدایا تو تا ہدایتو کی خدایا کی ہدایت پہ قسمت کی نی خدایا مختز مکنے ختم کی خدایا مختز مکنے ختم کی مسلمانان دا غید گندگی رون او شرون نہ بچ کی خدایا مسلمانان تے نو ساتھی خدایا پخپل میں اس کے اڑم کی خدایا پخپل میں اس کے اڑم کی خدایا کم ٹیم کی تو زمون نہ ساخ لی دا عظیم کلمہ پجب بانی جارو لری تلا الہ الا اللہ